او ستاسو خمنانه کوم چې تر اوسه پورې د اتصال د خبرونه سره است ورسره له هغه چې طالبانو د 2020 کال د اگست په 15مه کابل خار او ټول افغانستان تر خپل کنټرول لاندې راوست دوی پر رسنیو یو لړ محدودیتونه ولګول د بیپولي خبريالانو د یو رپورت لمخې په افغانستان کې د طالبانو لبیا واکمنې دوه رئیس تر 200 ډیری انزوریزي غږیزي او چاپی رسنی تړل شوې دي د پروګرام په دې برخه کې قدرمنو لیدونکو د امریکا غږ او نورو رسنیو د بندیدو پر عواملو د پروګرام د بل مل مسره خبرې کوم په خوانی افغان چارواکی او خبريال محمد علی فدایی صاحب سره مې فدایی صاحب پروګرام ته په خیر راغلی ډیره مننه کوم چې موږ تم وخت راک تاسو اتمن په خبرونو کې به موریدلی وسی چې د امریکا غږ او د ازادي رادیو فعالیتونه او د دې نشرات په افغانستان کې د طالبانو لخوا نه بند شو که په سر کې راته وې چې تاسو د طالبانو د پریکړه ته په کوم نظر رونا جانې تاسو ته او دې تاسو ټول اوریدونکو ته خپل سلامونه او نیکی هیلې وړاندې کوم وعليكم السلام امریکا غږ او همدارنګ ازادي رادیو په افغانستان کې د ولسونو د ستونزو پر برسېره کولو او همدارنګ په عامه پوهاوي کې ډیر اساسي نقش لوبولی دی او دغه هر رسنۍ دا نقش په ډیر مؤثر توګه باندې تر سره کولای شي زه فکر کوم چې د بیان فکر او عقیده ازادي هم په اسلامي متونو او هم په نړیوالو بشري قوانینو کې یو مسلم حق دی دغه طالب نه چې یو استبدادي انحصاري او دیکتاتورانه رژیم دی زه فکر نه کوم چې له دوی نه موږ د بل څه توقع ولرو د دغو ډول رژیمونو ځانګړنه دا وي چې دوی له استدلال منطق نه ډېر زیاته ویره لري دوی له نقد نه ډېر ویریږي او دا د خپلواک لپاره ګواښ ګڼي دغه کړنه چې څومره هم وغندل شي کومه ده زما دپاره شخصا چې دغه رسنۍ څومره پیژنم واقعا د تشویش خبره ده او په عین حال کې زه په دې پوره ډاډمن یم تر کومه چې زه د افغانستان ولسونه پیژنم او په هر کلي کې دغه راډیوګانې اورېدل کېږي هغوی به هم په دې پریکړه باندې ډېر زیات غمجن وي اما چونکه د طالب دغه وجودي فلسفه او منطق دا په استبداد انحصار بیعدالتي ولاړی نو دغه سي او رژیم نه له دې نه پرته د بل څه توقع کېدل زه فکر کوم دا به بې ځای فدایی صاحب ما مخکې د جهانی صاحب سره هم چې خبرې درلودلې پر دې باندې موږ وغږېدلو چې دا پریکړه څومره سیاسي ده ځکه دوی پخوا چې نړیوال رسنۍ محدودې کړې مخصوصا د امریکا غږ تلویزیوني پروګرامونه د دوی دا علت دا ویل چې په دې کې اسلامي حجاب نه مراتیږي چې یو علت داو اوس رادیوي پروګرامونه چې اوس دوی بند کړل څه فکر کوي چې دا څومره سیاسي چلند دی او د امریکا غږ سره داسې چلند کول څومره کولای شي چې د دوی دننه په افغانستان کې د رسنیو ازادي تر پوښتنې لاندې راولي دا نه انساني چلند دی او د بشري حقونو پر خلاف چلند دی طالبان په داسې کړنو باندې غواړي چې هغه مشکلات چې اوس په افغانستان کې دي او ولس ورځ تر بلې ترې پوزې ته راځي که هغه بېکاري ده که هغه د تعلیم نشتوالی دی که هغه د کار ستونزې دي که هغه فقر دی که هغه اقتصادي موضوعات دي غریبي ده د خلکو له هېواد نه وتل دي غواړي چې دغه موضوعات رابرسیره نسی او سترګې پټې کړي او فکر کوي چې د سترګو په پټولو سره به دغه ستونزه رابرسیره نشي یا به دغه ستونزه حل شي زه فکر کوم چې په داسې کړنو باندې دوی یوازې او یوازې د افغانستان د ولس په مصیبتونو او د دوی په مشکلاتو کې زیاتوالی راولي او شاید یو علت دا هم وي
چې دوی د ولس د ستونزو په کیسه کې ځکه دومره نه دي چې دوی د ولس نه مشروعیت نه دی اخیستی، دوی ته ولس رایه نه ده ورکړې، دوی د ولس حضور یا د ولس په طاقت یا په رایه باندې دوی نه دي راغلي، نو دوی ځان ولس ته مسؤول نه ګڼي. او له بل پلوه له دې لارې نه چې کله دغه رسنۍ بندیزي او د دې ډېر نږدې تړاو د ښوونځیو له بندېدو سره هم ده، ځکه چې رسنیو یو نقش هغه عامه پوهاوی او همدارنګه د ځینو مهمو مسایلو په اړه باندې د ولس پوهاوی دی. نو دوی غواړي چې ولس ذهنونه تیاره وساتي او هغه جاهل وساتي، هغه بې خبره وساتي. په دغسې یو تیاره فضا کې دوی کولای سي د هغه اسلام چې دوی ورنه کوم تعبیر لري تر لنومنه په استفادې خپل استبدادي دیکتاتورانه او ظالمانه پالیسۍ د دې لارې نه په دوی باندې قاچا کړي. او حتی اوس موږ ګورو چې د طالبانو په حکومت کې د فساد کچه، که اخلاقي فساد، که اداري فساد، هغه هم ډیر زیات شوی دی. او په داسې کړنو باندې دوی غواړي چې رسنۍ د دې وړتیا ونه لري چې دغه فساد رسنیز شي، ځکه له دې نه دوی ډیر زیاته ویره لري، ځکه هغه څه چې طالبان همیشه ترې ویره لري هغه تعلیم دی، هغه آگاه ټولنه ده، هغه داسې یوه ټولنه ده چې هغه په حکومت باندې نقد وکولای شي. نو غواړي چې دغه جوهر زموږ په ملت کې له منځه یوسي او دوی د اسلام په نوم باندې هغه خپل وروسته پاته فکر د اسلام په خلاف کې په دوی باندې تیر کړي. بالکل فدای صاحب، ستاسو د خبرو سره ماته د یو امریکایي سیاستوال خبره په یاد شو چې یو ټولنه هغه وخت پرمختګ کولی شي چې میرمنې پکې تعلیم یافته وي او رسنۍ پکې آزاد. څه فکر کوئ چې د دې کار سره طالبان څه ترلاسه کول غواړي؟ آیا دا ډول چلند د دوی په تاوان نه تمامیږي؟ دوی نه پوهیږي چې دا ډول چلند د دوی په وړاندې حساسیتونه نور هم زیاتوي؟ پورې طالبان ځان وژنه حلال بولي، یو سړی چې ځان وژني نو هغوی ته د ملت وژل، د ملت محرومول، د ملت جاهله کول، د ملت فقیر کول، د ملت بېسواده کول هیڅ معنی نه لري. متاسفانه چې دوی فکر کوي چې له دې لارې نه به دوی په نړیوالې ټولنې باندې فشار وارد کړي، اما دا صحیح متمدن او انساني تګلاره نه ده. که طالبان واقعا عادلانه تګلاره لري، واقعا غواړي چې د دوی په اصطلاح باندې اسلامي نظام راولي، نو د اسلام کې د فکر او د عقیدې او د بیان ازادي د هر مذهب لپاره، حتی که هغه ستا پر خلاف باندې هم وي، دغه ازادي شته. په امر باندې نقد هیڅ څوک له نقد نه پورته نه دي. تاسو به لیدلی چې په دوم خلیفه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه باندې په مسجد کې خلک راجو شو، باندې نقد یې وکاو، انتقاد یې باندې وکاو. متاسفانه دا لدین طالبان هیڅ شی لاسته نشي راوستلای پرته لدین چې ولس محروم کړي، ځان بدنام کړي. او تر ټولو مهمه، یو نړیوال ته یو دا پیغام ورکول کیږي چې طالبان نه دا چې تغییر سوي نه دي، بلکې د 1995 کلو په پرتله باندې لا زیات خطرناک سوي دي. او دا تګلارې ته دوی دوام ورکوي، او دا د دوی د عقیدې او د دوی هغه ایدیالوژي بله. یو ورسته پوښتنه فدایي صاحب، اوس په دې شرایطو کې رسنۍ باید څه وکړي؟ بې پولې خبریالان وایي چې د طالبانو د بیا واکمنېدو سره 200 رسنیو فعالیت بند کړی دی. فکر کوي چې د فعالیت بندول د دوی په وړاندې دغه مبارزې ته د دوام لپاره د حل لاره ده؟ اوس په اوسنیو شرایطو کې رسنۍ باید څه وکړي؟ ځینې رسنۍ دي چې دوی د مالي اړخه هم اوس نشي کولی ولې چې خپل فعالیتونه ته ادامه ورکړي. خو د دې خبرې او اخوه رسنوي ته څه په کار دی چې څه وکړي؟
رسنۍ باید خصوصا نړیوالې رسنۍ چې څومره کولای شي خپل هغه بې طرفه تګلارې ته دوام ورکړي، د ولس ستونزې رابرسېره کړي، او د سوشل میډیا او د نورو لارو نه د افغانستان له وګړو سره په تماس کې شي، د کلو بانډو نه د واقعي هغه چې کوم ستونزې دي هغه رابرسېره کړي، او هغه د دې لارې نه له ولس سره شریکې کړي. ګوري، په دې باندې طالبان یوازې هغه فرهنګي خودکشي کوي، یوازې د بیان د ازادۍ یو خودکشي کوي. دا یو بل ډول سیاسي ځانوژنه ده. طالب په دې باندې کولای شي چې په نړیوال باندې فشار واړي، زه فکر نه کوم دا دوی لپاره منفي عواقب لري، دا مثبتې پایلې نه لري. نو لهذا رسنۍ باید متبادلې داسې مؤثرې لارې چې اوس خلک یو د لاسرسی لري، لکه سوشل میډیا، له دې لارې نه هغه خپل د ولس غږ او زمونږ د افغان مظلوم ولس غږ تر ولسوالو مسؤولو نړیوالو چارواکو پورې او دولتونو پورې ورسوي. ډېره مننه کوم حلیم فدایي صاحب، ستاسو د وخت او ارزمنې څخه کور مو ودان. مننه، کور مو ودان.